ابن بطوطة بقرزيدو قرزيدو ملوكرو وقيرو بريتين بكسبينشو وصا بوري ماستا سكارنا موني لدا ويم داس كارنا بابا كوم داس كارنا ما كي دنيا بيا ساتي ويم هي كي باش بيجي زا اغا سنزداني قال يا باكستان كي دما دوم شاكردان قرزي دخلنا تمام اجا باز ورزي بها داس دي وي داخو دي جهان مخلوق ندي داس تربزنا غير خا هذا سنس دازب دلا سمخلوق دي يا خاي خو انسانو خدا دي جهان مخلوق ندي تتربينا فواك يا غني كاتش دي ندكي رشتي دي كسي صاحب دي يا ايش بتني لغي خدا كم بيت جو سريك انا سبچكا داسه دا دې سم مخلوقه لکه جوړې را پسې خدې ده دا داخلي مخلوق دي خو چا چا بيو کړې دا لکه شبي دي بیا خپل واسه دي خدای پاکا ویم در اته ز په وخت درځم او سبب خلاله زو زه وتناسی مودی نه راځي خواله کرا چې په وخت د اغلو کو نو کې صبر ابي غم کو خو زمړه را بشي چې کوم کلی باندې لوم دی ورسو وای دا یو تا ته م کوس مې نه زړی استو تا کین خبره دا دی وای دا دی هم دا څه کار کنه هم تا خو کجړو خو اثر بیا وټړو و کوم کلی غلاله ورځي داری کاکو کنا چنین پریشم که اکلی بانی وردو مگه وجی دا نگ دیتی قاتی لگو ایم آگوی کرا سم نشتری خواد آگوی کودرا کم جکم یر تانگی یو پل پروتتی نو سوکو پا غریب گل کلی وردو نه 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 داست کار کو کنا چنین پا لار کیو دریگو سو بوشو کو یا دا خبره سید خواده نه چی مون بگی سو کوشی کی نه نه خودشتا کتان سم وایتا خود جکم یر قوی تاق مارغی کس رسیدی آره کاو کنا یارا سکی ما یو کار کو دا سی کار می کو خود من هغه بیا په لا باندې د څه نو کو کنه تاسو را روان دي اجا زم دا خو تیار دی جبی ډینګ دی او لکه دا ادن سالو نه ترا ترا چې ور یا صفاق صفاق شي دي را پاکا بوتاله په دې دې خو چې دا کې کم ده ما ته خوره نه لمه ما وره دا خود د قبر نه را پاتې دی او کپن یو کې د قبر نه را پاتې دا څه کار کنه د کوم کمل د مړ زو کا سوړه نه نه کو هغه د پټو کوم نشته نه نه وکړ لا ټینګ کو کنه دا څه دی او دی بټن ته پکې دا چی دی کنجلی کوي دا تا کنه او کنه څنګه څنګه ته وای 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 اخی الا کنا پک گران کر نا نو کو ڈوال تخت تک وی اوئی دا دنیا چور لیو کز چور لے گما ہم گل خان عادت چ سمی موری و غوند د ما ذہن تر آلا ہم دس حادثہ شوی دا دس حادثہ ہم دس کار شوی کنا ادن دوغ لو یو بیا کلی و غبیک کدا قسم آلا دا کی سو ولا ورکه نو هغه تا ترالی لپټاپ دی هغه دی شټاپ نه نه کمپیوټر لپټاپ دی کور دروان شه انا کنه بل بیا خو بغلاګانی پدی را دا غیټه به کار وای دا خنه را لمه نه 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 کار کو کنه دا الا اوس ته پټو او کنه نو بد دا خو ایکسپایر دی ور ټوګ خو په ګریټ دی او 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 کله ګورې ماته معلوم چې په کومه تلې دی خو غونډه می موري ماته راولې ده دو دا نه به پدې تخته لګل کرن په کوسم شتري خاف وسولې سا الیکا مال را نګې ګوډه ما خو ځواني لا راځه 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 سم نو لیږي
كيف شاكرتا شاكرتنا كان داسه بنيما بوي غري ها اذا خدي زاليمه خمتا لو كده غتشل ده كانيما بوي وشي دي باكي سو شي ميخو غوغو كانا كلوك كلوك اه داخل بتابتي قصري بمتا تا بتا ما كانا دي باسي زي با اسمان كي غزيدم مول تو اسمانو كي غزيدم سان داسه يا لم داسه كارو سو كانا شي با ميزا دي باسا كينا سمو تما بس ميزا بوتشو اه داسه كدي كيرم سكي شي يا تاريخ قال لي مشو يا ما وقت باس بانكي او خدي باس ما كراكو تقولوكا ان دا اغلب تابتي كذا كي داخلك او ننسى باكستان كي واستقولا داخل بدل سينغتاو او سينغ دا باكي تشوجوما غزارك با سندان سيف شاگردا لومبي خايشت وايا سندان سيف منغر ټماټر نشتا اي نس منيا وي ټماټر دغه ټماټر ودي کتل ها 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 ما غديت باشان لي جادي ايه هم لفتاب تسر دانس دا خوال كوي كان مجري تولي دا دي جو ايدا دي نو نا دي تاني قوي دي شو پر دي كتاني و تو بلان كيبي وقت دي بوي غلي بتاس هم وصار دي هم وقال وقت انا تبو سر دانس كي دبو لفتاب تيرا چه فاك ما با ٹيك تزا رازا رازا انت صوت وانا سوكي مونغا كان اقليو ها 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 تشاو ليك زا مونغا ميسر قو اخر دي اغا دونا دونا ويك بي تي دي دلتا ستاو مونغا دا اللي بتاع بلا لا انا غلي يو قديك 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 تاكو داكا ليو بشي يوكاو قديك من بدا سو بوري غري غو تا سو بدا تنا متا بوري غدي غي غدي غي انت سو جي داني تا بمي دا نسي ديني دا ني بندي غي ما خو دا تا متا رو تارو شو دا ني پانچا ما فرو او غو جي بیا بل تا تا دے تو ام راغا دا پنه تے ار سا واڑم خا پنجا تو وے کا اول تو نہ سر واڑم وایا ګړې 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 چې ما په دې باندې مګې دې غړکټره مانو یې ټول مرم ټاکی کړې دي کنه نو بس هغه یو یو باندې ټوټ یا دوم لومبه خو پیدا یو چیلې راو غواړه یو تاسو ټول مچېلې وګړي ساتي دي نه اونو اتي مونږ را مل پېګې دي کنه نو مل پېګې کې نس کوم هم اوس هم دې پوچې بیل لار ګوره وته خاله یو ول چی چیلې دې لې چیلې یو چیلې را ٹھیک ہے بچے پچھنا
اسمانم را پیدا کری ما خو پدې کې کوټ کو دل طرفه نه سکره یا اوس پدې نه چرګه جوړه کوم دل خپل پیسې ورکا پیسې خو را زرو څو شره کو نه رااله ما خو پدې کې کار کو او شو ایجیپ ته سي بډا موبایل ته کې بډا کې والا هم دا دې والا ګوره اسلامي واپس پټ کې اټلار دا نه وډار ها هم څه سره غلم وایا اوسو تاسو دلته کې پاتا غوایا هم دا ګرمه موسم یې باندې خونه بعد دې ورک ورک دا خو د مونږ خپل پټي ورک دي څو ورک دا دې والا ان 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 وانا ای اے دا دې کار نه کنه چې پدې کې راځه مګر دا سره له وو ساتو زوړ دا ابا ته کنه ابا نه کا یا خپل خطا کې دا واه دا واه او دا دې کار کو چې هغه اوباما پر هغه ورو کنه هغه په مړ یو ټو چپټ کې دا واه اوباما وې اوباما باندې پټې وو بس انت بس زه تا کا سره نه بیا خلک کنه چې کاري کې راځه السلام عليكم وعليكم السلام اسا وديغا اسا وره دادا تل سم شرما دو سيدي لاس خو ده درني کپڑے واچو نه پختو دو دي ټوټه تر ګورا دي وختو تر ګورا او لګره کی جاوي زي رازي مله داسري ته شرمې غنه سپينه ګيري نه ولي لا کله سما خو ځوا زه سنځاني ما اوس په دې لا وخت کجا کما يا الله دام جوړه قیامت الله مشه سنځان داسي ابي مګوا يم دا ته ويا او په يو ساعت ويا زما لپټاپ کم زه زستر لپټاپ نه خبرې پرې زدا د غلط کارم سره ها لپټاپ ته چې کسما په سولې کې ده مون اته ډانس کو کنه متاویګا تا ویګم د نه زکا چې کولې بزر مې داسې شولې ده ودی ولې څه ما کې څه داسې شي دي داسې دي ويم زه سنځاني ما سنځان پیژني یا الله زما لري ويم په تو بو تو وي دم د قیامت الامیر شه را سنځان ستاګون دي شو ويم هي ويم غلي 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 زه ختمه ته دوه زه سوکه مو دما سنوم دي ستا گوخر نوم دي او ته ورم زو هو د تورم زو خويم نو ستا که سان یغلو زما لپټاپ پټ کړی دا څه کار چې لپټاپ کوم سره نشته او زما ملګری چې راشي کنه زه به دواله مطالبه ده وړي یو خبره ته کوم وړي کو لپټاپ می پیدا نشو او دا وخت به نه گنجی کوم له خو دې خدي په دې کومه په لکونو به کوشتي ور کړی دې خو لی تر ګوره او په ځکه کې مکه پښتون په ما چې څنګه زما ملګری راشي دا به زه خپل لپټاپ اخلم ودا خبره مې خو خایزه خدا څه کار وکړه ته دغه ته ورشه ها چې زه نه ورشه زه انتظار کوم وړي څنګه لري پلان ما خو په انتظار زلستل شو کی دې ورنه ها چې دې دا واکوندا دې دوی دې دې خو راته شه دا راته وای کنه چې زالمانو په دې کتاب کې څه شي دې چې هغه خو زما دونه عزت وکړ ماته ویته غټ غلې دا وړه عالم مونږ ته ټول امیرو خاني په اورې ملو ټول کټینګ چې د امریکا غ بیل ګټ نه دي اجي سونه خان دې قیصا پانی را ته پتی یو دونه شت کې ورو ټو دا یو ټاپ چې کم ځکه نه دا د اوسنۍ زمانه ټول دولت مال حال دې کې دي هر څه پدې کې یاره تاسو چار څه وایګا نه پوستا سو په دې مخوري کې خدای کو کومالداري وي خو زه به هر کې بوبه مانم نشي تاسو وای نو یا دې دې وای دا دې اوس کومه اوټه پدې نه کې بوار کم چې کوخر غب غب نه نه دا شونه کې او دې کتن کو خرج نه دا دې پټ دې دا نه دا سکار وکې چې دا دې پټ چې کوم دې کنه دا دې ور کې ما ته وای کې دا با دې مان نه سره دې نیم کټ کی او مې مان نه دا نه ګوډه له ور نه کې ګوره ها شابه اوسه وای یو خبره ده کوم کنه مننه ته پیسې کې دا فالکان ما شومان تا کوم مخ وړلې زبس پرې دې يم سما خبره کا وسل وی خال می سنداني کړی دا ټول نه وسل نه کا کوم دې نه وای دا دې پدې کې ټول پټه خدانه دا دغه مکه وا زدل ته خن ها پختونی ما لا نه خبره وره ام دا څه کار وکړنه ام دا لپټاپ په زور دی او په فرزای دا څه انسدان وي د موږ نه علي ګلی را پس را غونډي باقي کنه او ګوره موټا ټولو ما دا کی کړی دی کنه خلک هم دا لونه ښکار ښکار کړی نو دا ری کاډ کنه مکو دی او خېګړ مو کو شو خېګړ را دي دا لپټاپ نه دی ور به کو هوټل ته په کې رولي کم کنه چې دا لپټاپ دې ټولو ما د پاره ختم کړی شي کنه زکه
کې زمونږ را روان نسل چې کوم دی ټول ماشومان ورسره د ډیره ودې غړ شو نو مه کوه چې د ملک او قوم سره په اخره کې یو ښېګړه وکړو همدا بډېره غټه ښېګړې به داسې کوجه وې کوله درکو او راډا به داسې کار پرې په ولاړ ودي که نه ماټه پرېږه ودي که پکې وړېکه داسه وړو که زه پکې دي که مخه دا لپټاپ دې د ټول عمر دپاره غیب شي چې کوم کس یې په لاس کې والي راځه والی جي داسې کاره چې اسغم ونه کړې در به کېده ها پښتوني بس ولې کوله مړه رسله مې نه کېږي اوس په دته پته ولګي دا دنیا به ټوله غرکو لپټاپ زما په لاس کې او تاسو خو به الټه وېزانو الټه وای خلا د دومره تیز لاړې چې ویښتم چې پاتې شو